بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې. خدای دې وکړي چې ټول جوړ او روغ اوسئ. نن یو ځل بیا داسې یو کورنۍ ته راغلی یم چې دغه کورنۍ ډېره ستونزو سره مخامخ دي او دوی موږ ته زنګ وهلی وه چې لورې راشه د نږدې نه موږ سره خبرې وکړه او زموږ ژوند وګوره چې موږ څومره ستونزې لرو. یعنې دغه کورنۍ د ګټې وټې هېڅ څوک نه لري، یو سرپرست نه لري، یوازې د سپین ږیري پلار ده، دغه مور ده او یو مشر زوی ده. هغه دوی نه یعنې بیله ده، دوی سره نه اوسېږي. هغه خپله وي غریبه ده، دا کراچي لري، نور داسې کار نه کوي او یو بل زوی لري، نور ټول جنکیان دي. نو روز به دغه مورکۍ سره پوښتنه هم کوي چې دوی خپل ژوند کې څه ستونزه لري او څه ویل لري. سلام علیکم مور جانې. څنګه یې مور جانې؟ ښه یې؟ جوړې په خیر. مننه کوم جان ډېر ښه. مور جانې تاسو خپل په ژوند کې څه مشکلات لرئ، څه ستونزه لرئ او تاسو کولی شئ چې خپل په ژوند کې هر څه مشکلات لرئ، هر څه ستونزې لرئ، دغه خپله لیدونکو سره خپل دا ټوله خبرې شریک کړئ، کیدای شي چې هغوی تاسو سره مرسته وکړي. جان خدای دې ته اجر ثواب ورکړي، خدای دې اجر عظیم ورته ورکړي، کامیاب اوسېږي. تاسو په ژوند کې څه مشکلات لرئ؟ زما داسې جان قربان شم، داسې مشکلات مې ده چې مشر زوی مې ده، هغه واده کړی ده، هغه بېچاره دغه لاسګاډي اخلي، دغه په ښار ګرځېږي، کله سل کله یو نیم سل، کله بیخي ده، هغه بېچاره کار کوي. دغسې یو زوی مې د پلاستیکونه ټولوي، دغه کور دی، دغه زندګي ده، خپله زویه داسې غریبي مې ده. په الله باور وکړه زویه، هغه رب ګوري، هغه رب ته ګورم او شکر الحمدلله مسلمانان. د کور کې د اوړه او ګردم نشته، کور کې هېڅ هم نشته، یو الله لرو، نه کور کې څه شی لرو، نه پیسې لرو. دغه بابا دغه فرش ویني، دغه غلام رسول حاجي غلام رسول هغه ښځه یې چې ورکره لاړم، ما ورته وویل ما دغسې د پاکستان نه راغلی یم او لار په موږ بنده شوه، موږ ته چا پیسې ورنه کړو چې بېرته تلم، ماجر کارت موږ اخیسته، موږ به چکټ کول، زموږ بېوسي وو. هماغسې پاتې شو، یو بل راته څوک راته بشکه ورکړو، څوک راته چایبر راکړو، څوک راته د غلام رسول ښځه دغه فرش ماته غلام رسول بیا ورکړو، خپل د وطاق خپل د دهلیز راته راکړو، وایي دغه واخله ځان ته خور کړئ. نو دغسې بل تکلیف لرم، د تورسرې مې دي، دغه کاکا دینې، دغه د کاره د ګټه وټه نشته او نور د ګټه وټه هم نه لرو څوک، یوه لا لرو. مشر زوی مې ده چې دغه خو بېل د هغه هم بېچاره غریبي ده، د خپله تکلیف لرم. د عملیات تبر راته راکړی دی، دغه د عملیات تبر مې دی. ستاسو څه تکلیف دی مور جانې؟ جان زما اریا دی، زما تکلیف دا زړه مې دی. یعنې تاسو ته ډاکټران څه وایي چې اپریشن کوي؟ ډاکټران وایي اپریشن وکړه، پیسې زموږ وسه نشته، دغسې پاتې یم، نو ناست یم، د الله په اسره ناست یم. سپین غر روغتون کې؟ سپین غر روغتون ته تللی یم. ښه، اپریشن دې څومره کېږي مور جانې؟ جان اپریشن مې خو هغې راته ویل 15,000 دي، هغه ویل 15,000 20,000 وو، بیا 15,000 وو، بیا ویل زه خیر دی، ویل تاسو غریب 10,000 روپۍ ستا غریب دی. 10,000 روپۍ تاسو دومره نه لرئ چې خپل اپریشن وکړئ؟ نه هېڅ هم نه لرم. دا ټوله خپل وروڼې خویندې تاسو خپله ګوري، دغه مورکۍ دا تکلیف لري او د دې اپریشن کې 10,000 افغانۍ او دا دومره پیسې نه لري. یعنې د تشویش نه دا تکلیف ماته پیدا شوې ده. او ستاسو په کور کې اوس فعلا څوک، یعنې تاسو د ګټې وټې څوک ده؟ دا پلار هم سپین ږیري کار نشي کولی. تاسو ته څوک ډوډۍ راوړي، څوک کار کوي؟ دا د کرایه کور کې مو اوسېږي، دا کرایه څنګه کوي تاسو؟ جان قربان دې شم، کرایه خو داسې خبر ده چې خپله شکر ده ایماندار هستو، خپل عبادت کوو، دغه مونځ ده، د مونځونه د قرآن کریم په شفارت الله تعالی په دې کې برکت اچوي. هلک مې د 14 کلن دی، هغه بېچاره کله په بشکه واخلي، موټر وینځي، بیا هغې نشي موټر شوي کوي په بشکي، بیا کله هغه لاسګاډي واخلي، په دې ښار لاړه شي، ښار ته وګرځېږي، کله هغه وکړي، کله هغې کله پاپړ خرڅ کړي، کله دغه شیات کوي. نو په دې کې کله 100 کله 200 هغه پیسې واخلو، د کور کرایه ورکړو، بیا وروره دا غوړي دا شیان داسې پاتې کېږي، نو پیسې نشته چې ځان ته ورکړو. صبر کوو، د الله په صبر ناست وي. خدای مهربانه ده مور جانې. څو لورګان لرې مورې؟ جان قربان شم 3 لورګان لرم. هغوی مکتب ته هم ځي؟ نه سبق قرآن وایي، مکتب نه پرېږدي. جان زمونږ نور وسه نشته، نو هغه څه رقم مکتب مونږ پرې ووایو او درس پرې ووایو، قرآن پرې ووایو، مونږ خپل هغه ځان ته حیران یو. پېښور نه چې زه کالي مالي مې ټول پېښور کې پاتې دی، زه همدغسې رالم، دلته کله په یو کور کې کرایه نه شم ورکولی، دا کور والا وایي وځه
چې بل کور را پیدا کړو هغه بس چې پیسې نه لرو ټنګې نه لرو څوک موږ سره دا کالي چې مې ګوري دا یو بل راته راکړي دي دا موږ په ځان اچولي دي زه خپله سپین ږیری یم کار نشم کولی روزګار نشم کولی هماغه یو بچنګی مې د هغه بېچاره ځي دی کابل اډه کې کله منډۍ کې دا یو 10-20 روپۍ به وګټي هغه به راشي څه به کرایه ته ساتو څه به خېټې ته کړو دا کلي ګاونډ خلک بعضې مسلمانان چې دي موږ سره یو څوک یو روټۍ 2 روټۍ راکوي څوک غوړي راکوي په همدغه وخت باندې موږ خپله وخت تېروو نور زیاتي وس او قدرت هم نشته که تاسو موږ سره لږ امداد او کومک دغه تاسو را سره کومک وکړئ په خدای ماته دا قسم وکړم ماته ژړا راځي ماته داسې ژړا راځي چې بېوسي ده او خپله ښه داسې زندګي مې تېر کړې او دغه حالات دی او مې دا د عملیاته نه دغې ته حیران یم بل بچیان مې لا جوړ یو لږ مې دا کوي مې د بېخو کېږي پیسې نو چې ما د هغې علاج کول خو قربان دې شي شمه ستا د سترګې ده هغه رب کومک وکړي تاسو ما له قدم کېښود الله دې دا قدم په د نیکۍ په تله خدای دې امین خدای مهربانه مور جانې دغه غرونه ګوري تاسو پلار جانه ته هم دغه غرونه خویندې ته ټول تاسو ګوري خدای مهربانه ده چې حتما دغه غرونه تاسو سره مرسته کوي مه ژاړه مور جانې خدای مهربانه ده ستا اپریشن هم به انشاءالله کېږي او ستاسو د ژوند هم دا درد چې په ما راشي لکه بار غوندې داسې تاویږم بله ورځ مې څه خبرې په ګل بدل شي روزه مې نیولې وه او دا دغه کور یو کاسه ترکاري هغه ولېږل او ډوډۍ هغه داسې پرته ده او زما په دې خېټه مې او خپله ښه داسې د غریب کورنۍ یم نه وم ښه دا جانه د کور مخکې ژوند ښه وه مخکې د زندګي ښه و خو داسې شم چې دغسې بالکل یې ته پلار مې مړ شو ورور مې مړ شو بل ورور مې مړ شو پېښور کې بل چا سره کومک اوس دلته چې رالم نه خپل په درد وخوړه نه خپلوان نه ورور نه تره زامن مې او بس الله هیله ده الله دې تاسو سره ښه وکړي چې زما پوښتنه مو وکړو تاسو راغلئ ما نه چې زما پوښتنه مه ژاړه مور جانې مه ژاړه خدای مهربانه ده حتما ورونه خویندې تاسو خپله ګوري اوري د دغه مورکۍ قصه د دغه پلار قصه چې دوی څومره ستونزو سره مخامخ ده څومره یعنې په دې په زړه کې څومره درد ده نو تاسو کولی شئ چې دغه کور ته تاسو خوشحالي راوړئ او د دې دغه ژړا په خندا ورته بدله کړئ نو تاسو کولی شئ ولې نه حتما کولی شئ لږ مرسته وکړي د دغه کورنۍ ژوند وژغوري او د دغه پلار د دغه مور زموږ ټول باندې حق کېږي ځکه چې دا زموږ ستاسو د ټولو پلار مور ده زموږ باندې حق کېږي چې دغه کورنۍ سره مرسته وکړو او دغه مورکۍ دغه اپریشن مونږ وکړو یعنې تاسو خو نه ګورئ ما ولیدې د دغه مورکۍ چې د څه رقم دا ستونزه لري نو تاسو ټوله نه زه دا هیله کوم او تاسو ټول باندې زه غږ کوم چې دغه کورنۍ سره مرسته وکړه دغسې زما دغه تکلیف دی تاسو خپله ګورئ دا کتان کمیس ته مې ګورئ په دې ژمه کې دا زمونږ مور دا کتان اغوستې ده تاسو خپله وګورئ دا وګورئ دا ژمې وګورئ او دا په دې خېټه کې دغسې یو اپریشن کول غواړي او پیسې غواړي پیسې نشته یعنې دا ټول د تشویش د غم نه داسې شوې ده ټول د تشویش د غم نه تاسو ورونه ټول زه دا هیله لرم چې دغه مورجان سره مرسته وکړي او د دې دعاګان واخلئ د دې دعا واخلئ او د هغه پیسې نه چې الله تعالی مونږ ته راکړې ده په دې ښه لاره د هغوی نه ګټه واخلو او په ښه لاره مصرف کړو تر څو په آخرت کې مونږ ته ثواب ورسېږي او هر څوک چې غواړي دغه کورنۍ سره مرسته وکړي دا پلار سره زما واتساپ نمبر 0 403 ده همدغه زما واتساپ نمبر ده مونږ سره اړیکه ونیسي او دغه کورنۍ ته به حتما تاسو به مرسته کوي حتمي ده که دغه روزه ته زما تکلیف ښه شي په دې روزه ته چې دا روزه ونیسم چې تاسو ته ډېر دواګانې وکړم چې الله تعالی پاک دنیا مې ډېرې تاسو ته ورکړي په دې دنیا هم ورکړي دا دنیا په سخت ده خدای دې په سخت بندۍ او په روغ صورت تاسو باندې دا دولت دې وخوړل کړي او په هغه دنیا هم خدای دې تاسو ته د جنت مناره ورکړي امین په دې چې زه په دې روزه ونیسم حیران یم چې دا تکلیف عملیات مې شي زه به دا روزه به څنګه ونیسم چې دا عملیات مې شي زه به روزه نیسم زما روزه سره شوق دی
زویه چې دغه روزه ونیسه په دې روزه تاسو ته غټ دواګانې کوم چې زه ورلی به نیسم دوا کوم جیان که زه وایم ما ته ډاکټر وویل وایي چا در سره کومک وکړو نو ته به دا پرچه واخلې ما ته راشې عملیات به دې وکړم اول به ته په خاوره به وولېږي دا د عملیات جامې مې چې په تن واچوله ستا بیا ډېر دواګانې قبلېږي په دې چې یو بېوسه یو مور یې داسې به په خاوره ولېږي هغه انسان ته دوا وکړه دا دوا دې قبلېږي ورته نو دغسې د عملیات جامې مې په تن واچول اول به مخ په خاوره ولېږم تاسو ته به دا دوا الله دې دا دولت دې په صحتمندۍ په خوشحالۍ په تاسو وخوړل کړي هغه دنیا ته خدای دې ستاسو په کار راولي خدای دې جنت تاسو ته ورکړي هغه دنیا هم ښه شي هغه دا دنیا فاني دنیا ده زویه نه دا پیسې په درد خوري چې دا پیسې په درد لګېده زما تره زوی د پیسو په سر به نه مړ کېده زما بله تره زوی مې داسې ښه زندګي و هغه مړ شو دا دولت په کار نه ده په دنیا سخت په دنیا عمر سخت او هغه دنیا په کار ده دغه دنیا همیشه زندګي ده تېرېږي چې څونه انسان ژوندي د سترګو په رپ تېرېږي 100 کاله تېر شي آخر مرګ د خو هغه دنیا خدای دې ستاسو ښایسته کړي چې ما سره کومک کوي تاسو سره هغه رب انشاءالله مورجان انشاءالله ستاسو غږ دا ټول ورونه زموږ غیرتمند ورونه اوسېږي شکر ده چې دي دا ټول اوري انشاءالله به تاسو سره به مرسته کوي صحیح ده مورجان جانه قربان او نور به نه جاړئ انشاءالله ستاسو په کور کې خوشحالۍ به راځي خندا به راځي او تاسو ټول نه دا هیله کوم چې دغه کورنۍ سره به حتما به مرسته کوي صحیح ده زما دغه روژې پورې زه ښه شم د روژې پورې ښه شم د روژه میاشت کې تاسو خپله پوهېږئ چې څومره یعنې ثواب لري او دغه مورکې مونږ دغه عملیات وکړو عملیات ته سره ورسېږي او روژه ته دا مورجان صحت یې ښه شي صحیح ده ورونه خویندې تاسو ټول ته وایم تاسو ټول باندې غږ کوم دغه کورنۍ سره به حتما به مرسته کوي زما واتساپ نمبر خو تاسو ته ویل بیا وایم 0 410 403 دا زما واتساپ نمبر ده دغه نمبر کې ما سره اړیکه ونیسئ او ستاسو مرسته به زه دغه کورنۍ ته به حتما به راوړم او دغه مورکۍ به د دې عملیات به حتما به مونږ کوو خدای په امان